په ښارونو کې خو تر یو حده سړکونه پاخه دي او هر ډول موټرو څخه کار اخیستل کېږي، خو په دې چې افغانستان یو غرنی هیواد دی او ډیری خلک په لرې پرتو او غرنیو سیمو کې ژوند کوي، له همدې کبله د خلکو د تګ راتګ لپاره قوي ترانسپورتي وسایطو ته اړتیا لیدل کېږي. نوی متل په دې اړه له مزار شریف څخه یو رپورټ چمتو کړی چې لیدو ته یې تاسو رابولم. جی پیاروسی باز موټرونه هغه موټر دي چې د قوي توب او کلکوالي له امله خلک ورڅخه په غرنیو سیمو کې کار اخلي. د یادونې وړ ده چې هیواد ته د نویو ترانسپورتي او مسافر وړونکو وسایطو له راتلو مخکې له دغو وسایطو څخه د هیواد په ښارونو او نورو سیمو کې هم کار اخیستل کېده. که څه هم په دغو موټرو کې سفر کول ډېر ستونزمن دي، خو بیا هم له دې چې دغه موټر ډېر غښتلی دي او له ستونزو سره نه مخامخ کېږي، سفر یې په غرونو کې خوند کوي. خلک د سفر تر څنګ د خپل ورځني ژوند د اړتیا وړ توکي هم په دغو موټرونو کې لیږدوي. کاکا چطوره؟ سی موټر زیاد کنه نشده؟ کنه چه بریم کار بکنه دیگه دوال تیو موټرو نمیره بیر خیلی موټر لجیب موټرو نه هم کل نمخ که پا افغانستان که دیره گتا خیسل که ده او دیره وقتونه به حکومتی چارواکو او قماندانانو گرزول. این موترها را موترهای جیپی چهار دروازه‌ای روسی میگن، پشتون کلان. یعنی سابقی بودید قماندان ها سار میشد و برادر هم افرهای یک درگه کلان که بود ما دیگر بسیلا یارا میگشتن نبتره. این حال این موتا از بین رفت داله دیگه، موترهای موتی نام برآمد آلی بار سار میشن دیگه، یک ذره برافتاد شده دیگه، آلی در کوبند هم کسی او آدم ها گشت و گذار نداره. این حالی دما مردم این باب شده دیگه که دینمی موتر هست و دمی کو و دمی خواب و بید و سل میره. با افغانستان که لروسی موتر رو تخد بار و مسافر رو در لیگ در لیگ لپاره لدیر مدی رئیس کار اخیستل کیگی. خو اوس هیواد ته د ډول ډول بارونکو او مسافر وړونکو وسایطو په واردېدو سره له دغو موټرو څخه تر ډېره بریده په لرې پرتو او غرنیو سیمو کې کار اخیستل کېږي. نعیم اتل، مزار شریف.